دا ظلمونه یوازې یرغلګرو نه بلکې د دوی په لاس جوړې شوې ادارې هم ورته کړنې ترسره کولې. دغلته مالونه خپل تړلي وو، دغه مرمۍ دغه ټانک راغلی هغلته ودرېدل، 3 دانې ټانک رالو، ټانکونو انداخت وکړ. انداخت چې وکړ ما زه د دروازې راووتلم، چې دروازې نه راووتلم ولې بس درون شو، داخل کې شو، بېرته چې ننوتلم چې د مرمۍ انداخت یې وکړ په دې دروازه ولګېد، هغه پله باندې ولګېد، د هغې پلې نه دې پله باندې ووهله. بس دلته خره مې ده، خره مې ویستله، غوا مې ویستله، بس د ټانکونه رالو دغلته ودرېدلو. ټانکونه 8 دانې ټانک رالو په دغه د مدرسې په ځای کې ودرېدلو، بیا نو رالو په دې کوڅه کې ودرېدلو پناه. بمبار یې وکړ، هغه قلا یې وویستله، یوه شیشه په دغه کورو کې دغه شاوخوا ان تر هغه کوره پورې د شیشې پاکې ماتې شوې. په ترکي کلي کې د وحشي صفته یرغلګرو د وحشتونو کیسې په دې لنډ مستند کې نه راټولیږي، خو تاسو ته مو د مشت نمونې خروار په توګه څو اندکې بیلګې وړاندې کړي.